ډیر کسان خپل لاس په ذریعہ باندې خپل شهوت چې دا پوره کوي، حالدار چې دا ډیره لویه ګناه ده. شوافع علما، حنابلا و مالکیان او جمهور علما دې کار ته مکمل حرام وي. او د دې کار چې څنګه دینی لحاظ باندې دا حرام دی، دغه شان د دې کار بدنی ډیر زیات نقصانات دي. او شریعت هر هغه کار حرام کړی دی چې هغه بدن ته ضرر او نقصان رسوي. اوس د دې کار نه د خلاصي څه طریقه څه ده؟ چې د دې پټ عادت نه چې په لاس باندې خپل شهوت پوره کول، د دې نه به موږ څنګه خلاص شو؟ د دې لپاره یو څو طریقې دي چې هغه موږ او تاسو خپلې کړو، انشاءالله الله پاک به موږ له د دې غلط کار نه نجات او خلاصي راکړي. یو په هغه کې دا ده چې ته د الله خوف او د الله یره په زړه کې پیدا کړه. یعنی مثلا ته دې کار ته اوس ناست یې او دا کار کې، نو ته دا سوچ وکړه که په دې باندې به تا باندې یو بنی آدم راننوځي او ستا په خوا باندې یو بنی آدم ورتیر شي، نو ته به څومره شرمېږې؟ او تا ته به دا خپل زړه څه وایي چې دا ته څومره په بېکاره کار باندې دې سړي ولیدلې؟ دغه شان احکم الحاکمین ذات 24 ګنټې ستا سره دی، دغه علم ستا سره دی، تعیینی دغه هغه ملایکې ستا په دې اوږو باندې ناست دي. د هغې نه لږ حیا او شرم کوه. زړه کې دا وچېره، دا د ملایکې دا کرامن کاتبین زما په دې اوږو باندې ناست دي، احکم الحاکمین ذات معینی، نو ولې زه دا کار کومه؟ یو دا سوچ کوه. دویم د دې کار نه د خلاصي دپاره بهترینه طریقه ده نکاح کول، واده کول. دریمه طریقه د دې کار عمل نه د خلاصي دپاره خوراک او څښاک کې اعتدال کول، میانروي کول، ډیر زیات خوراکونه نه کول، ډیر ګرم خوراکونه نه کول. د دې وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ځوانانو ته ویلي چې تاسو روجي نیسئ. دې روژه سره انسان وږی شي، د انسان شهوتونه راکنټرولیږي. څلورم عمل چې هغه موږ او تاسو په هغې باندې عمل وکړو، د هر هغه زینا، د هر هغه شي نه ځان لرې ساتل چې هغه ستا د شهوت او خواهشات راپورته کوي. مثلا غلط تصویرانو ته نه کتل، غلط فلمونه نه کتل، غلط ګانې بجانې نه اورېدل. بل عمل په دې کې دا دی چې غوره ملګري، بهترین ملګرو ملګرتیا کول. یعنی د داسې ملګرو نه ځان ساتل چې هغه په دې کارونو کې عادت دی، او ته د هغې سره کینې او د هغې هغه مجلسونو کې ناست یې، خامخا ته به بیا په دې مشکل کې واقع کیږي. او پنځم عمل د دې لپاره چې سړی د الله په عبادت کې مشغوله شي، او که د الله عبادت هم کم کوس کې، دنیایي کار کې، دنیاوي هنرونو کې، د دنیایي په ګټه وټه کې ځان مشغوله کا، ځان نواله مه اختیاروه، یو شي کې ځان مشغوله کا، حلال کاروبار کوه، د الله بندگی کوه. ځکه دې ځان نوالي کې سړی ته ډیر زیات سوچونه ځینې وخت کې شیطان رټی، ډیر زیان ځان نواله نه دی پکار. بل دام لیکلی شوي دي، علماو لیکلي دي چې په داسې بشترو باندې ملاسته نه کول چې په هغې سره انسان سوچونه راولاړیږي او خیالات یې بدلیږي. پکې عامه بشتره باندې داسې قالینونو او په داسې پالنګونو باندې ملاسته مه کول.